د پیدایش نه پس څومره سختې تا سره مور برداشت کړي، په پیدایش تا سره مور څومره سختې او دردونه برداشت کړل، 9 میاشتې وګرځولې. دا آسان کار نه دی. په دې خېټه پسې چې سړی یو منګي وتړي ضرور 15 کیلو 8 کیلو او درته وایي چې دا شابه دا به ګرځې، خو لړکې به یې نه. نو سړو تاسو ته واله پته ولګي چې د بچي دا ګرځول او د دې دا دردونه برداشت کول څومره ګران دي. نو لہذا مور دغه سختې برداشت کړي، دغه دردونه برداشت کړل، دا مشقتونه برداشت کړل، او دا بچی مور چې کوم دی هغه 9 میاشتې تقریبا دا وګرځو، دا سختې به برداشت کړي. پلار د دې بچو دپاره خپل ویښته هغه سپین کړل په مزدورو کې او په دیاړو کې. او بیا دغه مور او پلار چې کله ضعیف العمرې ته ورسېدل، کمزوري شو، نو چې کله دا کمزوري شو نو اوس ته به څه کوې بچیه؟ ستاسې ذمواري ده، ستاسې ډیوټي ده. دا دپاره الله تبارک وتعالی څه فرمایي؟ دا حکم یې درته وفرمایل چې اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما، یو یا دواړه تا سره بچیه، تا سره په کنډر کې نه، په کرې پردي کور کې نه، تا سره بوډاوالي ته ورسېدل، ضعیف العمرې ته ورسېدل. نو فلا تقل لهما اف، اف قدرې دې دواړو ته مه کوه، اف حمزه او فا، اف قدرې دې مور او پلار ته مه کوه، اف ډېره وړه کلمه الله پاک فرمایي. نو ولې اف قدرې مه کوه؟ ځکه چې دې مور تا سره څومره سختې برداشت کړې وو. دې پلار د مور د سختو باره کې الله تبارک وتعالی سورہ لقمان 13 نمبر آیت کریمه کې فرمایي چې ووصینا الانسان بوالدیه، مونږه تاکید سره حکم وکړو انسان ته د مور او پلار په حقله حملته چې بار کړی و دا بچي، امه خپلې مور، وهنا علی وهن، تکلیف د پاسه د تکلیفونو برداشت کولو سره دې بار کړی و. مور دا سره په ګېډه کې ګرځولې دي میاشتو په میاشتو. وفصاله فی عامین، او بیا د ده دا جداوالی د 2 کالو پورې ده له تې ورکړې، پې د خپلې سینې ورکړي، یا څه کم 2 کاله یا څه کم 2 کاله. اوس موده خو مور بچي له پې ورکوي که نه، کال یو نیم هفتونه چې دغه تکلیف یې درته بیان کړو. ان اشکر لی ولوالدی، الله پاک وفرمیل زما شکریا ادا کړې او د مور او پلار شکریا ادا کړې. تاسو ته چې د چا څومره ډېر احسان وي دومره به د هغه شکریا هم ډېر ادا کړي. او د دې باره کې محبوب علیه الصلاة والسلام خبره ختمه کړې ده، من لم یشکر الناس لم یشکر الله. چا چې د الله تعالی چا چې د خلکو شکریا ادا نه کړه نو د الله تعالی شکریا ادا نه کړه. دا یاد وساتئ، موږ کې بعضې مسلمانان نمک حرام وي، ټول عمر به ورسره ګاونډي یا یو رشته دار یا یو دوست ښېګړه کړي، په سخته کې به یې په کار شوي، خفه شوي به یې پې، او چا ورسره ښېګړه وکړي نو موږ د هغې په بدل کې د هغې انسان سره بیا څه کوو؟ ظلم یادېږي. دا د مؤمن شان نه دی، د مؤمن د بېایمانه سړي کار دا دی چې دې کم تالیک یې وخوري په هغې کې خپګ دي، او دا انسان نمک حرامه جوړ شي، د چا شکریا نه ادا کوي، د چا ښه نه مني، د چا ښېګړه ورته یاده نه وي، دا د بېایمانه سړي نښه ده. رسول الله مبارک څه وفرمیل؟ من لم یشکر الناس، چا چې د خلکو شکریا ادا نه کړه، د الله د مخلوقو او د دې بندګانو شکریا ادا نه کړه، شکریا کله کله کله. تھینک یو، جزاک الله، ډېره مهرباني. دا به کله ته وې؟ دا چې کله تا سره څوک ښېګړه وکړي نو په جواب کې به شکریا ادا کړې. دې نه دا پته لګي تا سره چا ښېګړه کړې ده، تا سره کومو خلکو ښېګړې کړي دي او تا سره بلایې کړي دي او تا سره نیکۍ کړي دي، ښه سلوک یې در سره کړي، په سخته کې ستا کم خلک په کار شوي، نو د دغې خلکو په ما او تا شکریا ادا نه کړه، لم یشکر الله. دا داسې ده لکه تا د الله شکریا ادا نه کړه. ولې د انسان چې تا سره ښېګړه کوله نو دته چا په زړه کې دته چوړي، دته رب ذوالجلال په زړه کې واچو چې د دې انسان سره ښېګړه وکړه د پکار. نو د بنده شکریا
د خلکو شکریا ادا کول په حقیقت کې د خپل رب شکریا ادا او د بندګانو ناشکری کول، احسان فراموشي کول، نمک حرامي کول، دا په حقیقت کې د خپل رب ذوالجلال ناشکری. نو د ټولو کې زیات احسانات په موږ او تاسو په مخلوق کې پس د رسول الله صلی الله علیه و وسلم مبارک یغرا د برکته موږ ته کلمه او ایمان نصیب شوی، حق کلام مصدق نور او قرآن مجید نصیب شوی، او د ایمان نه خوږ شي قرآن کریم نه بل عظیم کتاب بل شته، دین اسلام دغه د برکته نصیب شوی. پس د هغه نه په مخلوق کې که په موږ او تاسو کې د چا ډېر احسانات دي، هغه یو مور ده په 1 نمبر ورپسې، او 2 نمبر بیا پلار. د مور او پلار شکریا ځکه الله پاک فرمایي اشکر لی، زما شکریا ادا کړه چې مور پلار مې دله پیدا کړل او د مور پلار نه مې دله بیا ته پیدا کړې بچیا. نو زما شکریا ادا کوه چې زه د رب یم، خالق یم، مالک یم، رازق یم، عدم نه مې وجود ته راوستې، او زما د شکریا نه پس د مور پلار شکریا ادا کا چې د هغې په سبب ته د عدم نه وجود ته راغلی، سبب هغه دی. مونږ کې کم یو کس بغیر د مور پلاره پیدا شته پکې داسې انسان په دې دنیا کې؟ آدم علیه السلام مه یادوه، عیسی علیه السلام، د هغې دوو نه علاوه بل څوک بغیر د مور پلار نه پیدا دي. نو چې کم مور پلار زما او ستا د عدم نه وجود ته نشته د شته حالت او کیفیت ته د راوستو سبب وګرځېدل، د هغې هستو شکریا چې څوک نه ادا کوي. نو لہذا الله ځکه فرمایي چې فلا تقل لهما اف، مه وایه دې دواړو د اف قدرې مه وایه. مطلب دا چې داسې کلمه د خولې نه ونه باسي. تفسیر مظهري لیکي والاف معناه القلة، کمه کلمه، وړه کلمه، يعني لا تقل لهما كلمة تدل على ادنى كراهة. داسې کلمه مور او پلار ته مه وایه چې هغه کلمه په ادنا کراحت باندې دلالت، چې معمولی خفګان پکې د مور او پلار راځي، معمولی خفګان، نو هغه کلمه مور او پلار په وړاندې نه وایې. فيحرم بذلك سائر انواع الايذاء بدلاله النص بطریق الاولى. نو یم دغه رنګې چې څومره ضرر، ایذا، تکالیف رسول، نو دا حرام شو مور او پلار ته، حرام دی مور او پلار ته ضرر او تکلیف رسول. نن هر بچی کوشش کوي چې مور خفه کي، پلار ته تکلیف ورسوي، زړه ودردوي او خیریت یې وایي. موږ ټول داسې نه کوو. په هر کور کې روزانه مور او پلار نه موږ خیریت وبچي. تاسو نه پوهېږئ په دې مسله. او دا تکلیف رسول هر قسم، سائر انواع الايذاء، دا ټول حرام دي. مور او پلار ته چې څه قسمه تکلیف بچی رسوي، دا د دې بچي دپاره حرام شو په دلالت النص. د دې فلا تقل لهما اف نه ثابته شو. الله تبارک وتعالی دې موږ ته توفیق راکړي چې داسې وړه کلمه زموږ د خولې نه د مور او پلار په وړاندې ونځي چې هغې باندې زموږ مور او پلار بد وګڼي، تکلیف ورکړي. ولا تنهرهما، الله فرمایي مې رټې دا دواړه، مور پلار به رټې نه. ته چې وړوکې وې او تا خبرې زده کولې او تا تپوس وکړو بابا دا څه شی دی، بابا به درته یو ځل وي داسې کار کېږي، بیا به دې بابا دا څه شی دی، لږ سما شو کوي که نه، بار بار مور ته وایي دا څه شی دی، دا څه شی دی، دا څه شی دی. او چې ته بار بار به ما ورته وې نو مور له به خوند ورکړي، پلار له خوند ورکوي د بچي دا خبرې چې دا ګډې وړې خبرې دې خطا کېږي را خطا کېږي، اوس نوې نوې خبرې زده کوي، نوې نوې ټکي زده کوي. الله افسوس، دا هغه ژبه ده، دا په دې خبرو راړولې چا، دا مور راړولې ده، دا پلار راړولې ده په دې خبرو. نن هغه ژبه باندې چې د کمې ژبې ته زما مور او پلار خبرې کولې دي، هغه ژبه لګیا ده او مور پلار ته تکلیف رسوي، هغه ژبه د بچي لګیا ده او مور پلار ته تانې او پیغورونه ورکوي. څومره د افسوس خبره. مور پلار نه تنګېږي د بچي په بار بار تپوس، کله چې بچي د 2 3 4 کالو خوند وله ورکوي
او چې کله پلار او مور ضعیف شي او دا مور او پلار د بچي ته یو پیره وي بچي تاسو وي نو بچي یو ځل جواب ورکړي ما دا وي مور داسې خبره مور پوهې نه شي ځکه کمزورې شوي غوږونه یې درانې شوي ضعیفه ده اوس نه غوږونه هغه شان کار کوي نه سترګو کې هغه نظر شته بیا دا وي بچي تاسو وي څه مطلب شته بیا بچي وي د غوسې په انداز کې وي نو په درېیم ځل بیا بچي ته دا نه وی چې جواب ورکړي مړې مورې ته څه کې بس په مخه تپوسونه کې زمونږ دا لهجه ده مړه پلار د ځان لرې کار کتلی نه پوهېږې ته په دې خبرو بس خپل ذکر کوه مونځ اودس کوه دا زمونږ جواب یې بیا پلار ته وکړو دغه زمونږ لهجه بیا د مور او پلار سره اوس مونږ له خوند نه راکوي چې زمونږ ضعیف پلار ضعیفه مور کمزورې په غوږونو کمزورې په سترګو کمزورې په هډوکو بدن کمزورې چې هغه مونږ نه تپوس دوه درې ځله کوي او مونږ درې څلور زره او یا پنځه زره او شپږ زره هغه خپل پلار او مور په خبره پوهېږو او په خندا کې او په مینه ولا جواب ورکړو لکه څنګه چې مونږ ته په خندا او په مینه و مور بار بار خبره کوله په وړوکوالي پلار وراله بار بار خبره کوله په وړوکوالي او خوند به یې اخیسته د هغې نه نن هغه بچی د مور پلار د هغې کمزورو خبرو نه خوند نه اخلي د هغې د کمزورتیا نه خوند نه اخلي الله فرمایي ولا تنهرهما مه رټئ مور او پلار د دې مور او پلار سره پستې خبرې کوئ نرمې خبرې کوئ عزت والا خبرې کوي مطلب لهجه د مینې استعمال د محبت لهجه د مور او پلار سره استعمال مرته وي څنګه لهجه چې د مور او پلار په بچپن کې سما استا سره وه د بچو سره کم از کم په هغې لهجه کې خو بدل خلاص کړه جواب ورکړه نو نن بچي بیا داسې کوي وقل لهما قولا کریما په دې آیتونو زموږ عمل دی الله پاک څومره ډیټیل سره د مور او پلار احسان او سلوک ذکر کړه بیا الله تبارک وتعالی د مور او پلار د بوډاوالي او ضعیف العمره عمر ذکر کړه چې دې ته تا ته بچیه ته جنبې او تا سره ورسي مور او پلار بوډاوالي نو اوس به ته څه کې الله پاک فرمایي چې اوف قدرې به ورته نه وي ولا تقل لهما دویمه خبرې وفرمایله ولا تنهرهما رټې به یې نه ځکه چې دې مازغه خو به کار نه کوي بیا کمزوري دي دې به یو خبره درې او څلور پېرې تا نه تپوس کوي ته به په دې تنګېږې نه مور پلار به رټې نه درېم الله پاک بیا حکم فرمایي چې وقل لهما قولا کریما ولې د مینې محبت نرمې لهجې سره ډېر په مینې محبت سره دوی سره خبرې کوي نرمې نرمې خبرې ورسره کوي نرمې خبرې دوی سره وکړي او بیا مخکې الله تبارک وتعالی فرمایي چې وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وغوړوئ وغوځوئ خوري کې د مور او پلار لپاره جناح الذل جناح وزرې او ذل چې کوم دی د عاجزۍ د خپلې عاجزۍ وزرې دا مور او پلار ته خورېږي د عاجزۍ وزرې خورېږي نن موږ د تکبر وزرې غواړو مور او پلار ته خو د عاجزۍ وزرې بیا موږ سره نشته د عاجزۍ وزرې رب کائنات فرمایي دا مور او پلار ته من الرحمت د رحمت او د مهربانۍ زړه کې به د رحمتي مهرباني به د مور او پلار دپاره او د عاجزۍ وزرې به د مور او پلار ته غوړېږي داسې رویه به د مور او پلار سره د بل رشته دار باره کې یا د دوستانو باره کې داسې ایتونه شته نن زمونږ د ملګرو سره خو ډېره نرمه لهجه یارانو ټیم هم زیات هغې له ورکوو چکر هم د هغې سره و چېرته موږ له خدای دا توفیق راکړه چې یو خپل پلار والد صاحب مور ګاډي کې ځان سره وخېجو یا ولا ټیکسي وکړو یا ولا په څلور پنځه زره موټر وکړو او وایي راځه بابا نن تاله چکر درم داسې کار هم چېرته کړی نه د بابا زړه نه کېږي چکر ولې نه کېږي تا ولا چېرته دعوت ورکړي ولې د بابا زړه نشته ولې د دې مور په دې سینه کې زړه نشته تش د یارانو دوستانو او ستا د کعبې بس صرف زړه دي کعبې نه به شپه ورځ تاوېږي چکرې به ورکړي کعبه خو پېژنې مور پلار لم چېرته چکر خو ورکه که نه ولې موټر ته چې د ملګري دپاره د جنګ دپاره او د خورغودو مرغودو رابطوبونو دپاره
تا سره په زرګونو زرګونو روپۍ شته او ډېر قیمتي ګاډي په بازار کې بیا ګورې او مست ډرایور ګورې چې موټر ښه ګاډی را ګاډی بچا خیر د کړو څو لوټونه در باندې وړي بیا چپړي ته چک پک پروت دی هلک وایي شهید شو دا شهیدتوب دی داسې اسان دی چې موټر به ګاډی او مړ شي نو شهید شي دا خودکشي ده که شهادت دی دا خو ځان په خپله دوی وژني دا ډرایوران او دا جنجونو والا دا مستۍ مه کوئ نو ته چې د هغې دپاره تا سره دونه زرګونه روپۍ شته د یار دوست دپاره ملګري دپاره نو د مور دپاره تا سره نشته د پلار دپاره بیا تا سره د موټر پیسې نشته چې موټرو کې او پلار سیده بوځ اراده بابا نن د پیر بابا رحمت الله علیه ته چکر نه بوځ دعا به ملته وکړو سلام به مو وکړو او چکر به مو وکړو دواړه کاره به وشي تا چې ته مور بوتلې چې ته بازار ته چکر ورکړې او په یو دوکان یې ورننه باسته د پیزار مور یې خوښ کړه چې کم پیزار ستا خوښ دی هغه شان ته لا اخلم نن د مور چې د دوکان کې ولا لسته جوړې راواله دوکاندار ته ووایه چا به یخني راله لسته جوړې قیمتي زما د مور ته کېده چې کومه مور یې ستا خوښه ده او کم رنګ کم کلر هغه جوړه چې تا له واله داسې دې چېرته کړي ته خپله بیبي به ګرځې په دوکانونو په بازارونو افسوس مسلمانه ځکه خو ژړ مخ دې دی او ښه کېږې نه ځکه چې مور سره او پلار سره به فرق چلي چې چا ته غټ کړې او لوی کړې او ګندګۍ د له کلونه صفا کړي هغه هستۍ د نه اوسېږي د هغې احسانات د نه وي الله پاک دې موږ او تاسو ته هدایت نصیب نو الله پاک فرمایي چې دې ته د رحمت وغوړوې مور او پلار ته عاجزي ورسره مطلب دا دی مور او پلار پړوان دی ستاسو سر به د عاجزۍ ښکته مور او پلار سره به داسې په اوچت سر په اوچتو غړېدلو سترګو د تکبر په انداز د غصې په انداز خبرې نه کوو مور پلار سره چې ولاړ یې مور پلار سره چې خبرې کوئ د دې آیت نه دا پته لګي واخفض لهما جناح الذل من الرحمة نو سر به ښکتی او ته به دا سوچ کې چې کائنات کې په دې مخلوقاتو کې بس د رسول الله صلی الله علیه و وسلم مبارک زه هغې هستو ته ولاړ یم هغې هستۍ ته مخې ته ولاړ یم چې د دې د برکته زه دنیا ته راغلی د نیش نشته شوی خبرې مې زده کړي ادب یې راته ښولې کلمې راته ویلې د دې په غېږ کې زما ډېرې شپې تېرې کړي دې د یخنۍ او د ګرمۍ نه بچ کړې په وړوکو وایي زما تعلیم تربیت غم یې کړی زما د تبې د لاسه او زما ته به چې تکلیف و بیمار وم نو ټوله شپه به راته پلار او مور رونه کړه ما سره ډېرې شپې رونې کړي په هسپتالونو په بیمارۍ حالت کې دا هر څه به ځان ته رایادوي بیبي تا سره داسې کړي موږ دا نه وایو چې د بیبي حق ما ادا کوه د بیبي حق ما ادا کوه څه چې در باندې د شریعت حق دی خو مور خو مه بیله په بیبي باندې کړه پلار خو مه شړه د کوره د بیبي د وجې نه کړه دا خو نشته اوس په شریعت کې چې پلار وشړه د کوره چې دې ټوخي د پلار بیا ځای نه وي زما والد صاحب اکثر یو خبره کوي دا ډېرې د عبرت خبرې هغه د ترور زوی و په دې لوندخوړ کې اوس وفات شوی دی الله دې ټول وبخي د هغه کیسه کوي موږ ته اکثر کله کله خاندي او وایي موږ ورلو څه دا وضولو دعوت یې وله ورکوه د دې بچو وایي د هغه چې څنګه په دې ورننه وتلو داسې ډیوډۍ غوندې وه موږ ته ګیراج وایو که نه ور د پاسه برنډه شي په هغې کې د هغه کټ پروت او د ژمي موسم نیمه ورته چې دا څه دلته ویې چې زما به دا ځای دی بچو له ودونه کړي وو نو کمرې بچو له ورکړې وې کور یې وړوکی و که نه نو کمرې بچو له انګوریانو له ورکړې وې او په خپله په یخه یخنۍ او په سخت ژمي کې په ډیوډۍ کې باد په برنډه کې د ور مخې ته پروت پلار داسې بیا په بوډاوالي هم داسې زموږ بیا دا پوزیشن شي چې زموږ د پلار لپاره چې ډېر سپین ږیري شي چې کمزوري شي مور بیا زموږ په کمرو کې ځای هم د دې دپاره نه بس ورته ما ورته وخاندل چې زه ورته یې نږدې کړې کټ یې دله ورته نږدې کړې د دې نه پس بس مخې ته د هغې مقبره وه د لوټمړ دا غټه مقبره وه بیا چې دې نه پس په ور وباسلي او مقبره کې ښخولي مقبرې ته یې نږدې کړې
زمونږ د بچو دا پوزیشن دی د دې زمانې. هسې دې بچي ته به خوب ماله به څنګه خوب راځي چې زه په ګرمه بړستن کې پروت یم، په ګرمه کمره کې هیټر راته لګېدلی، پلار مې هلته یا مور مې هلته په یخه کمره کې پرته ده، د هیټر شته، زما د بړستن په شان ګرمه بړستن شته، هغه سهولتونه هغه ته په کمره کې شته. خوب څنګه دې بچي له ورځي؟ دې بچي له خوب څنګه ورځي؟ مونږ بدبخت اولاد د جنت منځنۍ دروازه، مونږ د جنت منځنۍ دروازه هم بیله، او مونږ چې کم دی د خپلې نااهلۍ په وجه او د بدبختۍ په سبب هغه جنتونه چې د مور د قدمونو د لاندې الله پاک ایښودلي، د مور په خدمت کې ایښودلي، هغه جنتونه مونږ ته پاتې. نو لہذا الله پاک فرمایي چې واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، او بیا الله پاک دعا ذکر کوي ورپسې وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. مور او پلار ته داسې دعا کوئ. وقل او وایې داسې وایه بنده ربي ای زما ربه ارحمهما رحم وکړه په دې دواړو، زما په دې مور او پلار رحم وکړه، کما ربیانی صغیرا لکه څنګه چې په ورکوټي والي دي زما پالنه کړې او پرورش یې، څنګه چې زما مور او پلار زه په وړوکوالي زما پرورش او پالل کړي دي، دقه شان یا الله په دې باندې رحم. رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. دا دعا ورته کوئ الله پاک چلو کو چې مور او پلار ته داسې دعاګانې کوئ، مور او پلار په دعاګانو کې یادوئ. او بیا یاد وساتئ زموږ بعضې مسلمانان وایي چې زمونږ دا مور نه ده، موږ څوک وایي زما دا مور بدعمله ده او بد چلنه ده او بد کرداره ده او دا د الزامونه لګوي، په پلار لګوي په مور لګوي. تاسو اورېدلي داسې بچي کړه دغه خلکو ته دغه اولاد ته دا یو حدیث مبارک د رسول الله حدیث بخاری او مسلم دواړو کې دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک دا روایت اسماء بنت ابي بکر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنها لور ده اسماء رضی الله عنها، هغه مبارک فرمای چې خدمت علی امي وهي مشرکه، فما باندې رااله زما مور زما کره رااله او حال دا چې دا مور مې مشرکه وه، دغه وخت کې دا مشرکه وه، مشرکه مور یې ده، مسلمانه شوې نه ده. فی عهد رسول الله صلی الله علیه و وسلم، په زمانه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم مبارک. فاستفتیت رسول الله صلی الله علیه و وسلم، نو ما فتوا وغوښتله د رسول الله صلی الله علیه و وسلم مبارک ته، ما عرض رسول الله مبارک حیات ته جمدی دی خپل ظاهري ژوند سره، ما عرض وکړو قدمت علی امي راغلی د ما ته زما مور ما کره راغلی ده، وهي راغبة افاصل امي، او دا معنا لکه د ښه سلوک امید ساتي، د ښه سلوکو دا مور ما نه امید ساتي چې دا لور به راته رڅخې ګړو. نو آیا زه د مور سره څه وکړم؟ دې سره صله رحمي وکړم؟ نو قال نعم سویلی امک، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک اسماء رضی الله تعالی عنها ته وفرمایي چې آو د مور سره د صله رحمي وکړه، ښه سلوک وکړه د مور سره، نیکي وکړه د مور سره. اگر که ګوره دا مشرکه که مور د کافر ای کافره مشرک ای ته ته پیدا ای، نو د مشرک مور سره به هم نیک سلوک. تاسو کې د چا موریانې کافرانې دومره خرابي؟ مشرک نه خراب سړی بلی په مقدس مکه، د کافر نه خراب سړی په مقدس مکه نه. یو انسان د شراب کی زنا کوي، چکلې چلی، حرام خوري او ګټي، غیبتونه چغلې شیطاني ارس او کلمه وسره شته مسلمان، دی خو مشرک او کافر دی، دی کې یو ګناه نه کوي، په هر لحاظ په اخلاق او لحاظ برابر دی، او کافر دی مشرک دی. نو دا مسلمان دا ګناهګار فاسق او فاجر دته چرم هغه مشرک په خپل نیک عمل نشي رسید، ځکه چې هغه مشرک دی، دی د خدای دشمن، دی جهنمی، که ټول عمر هم نیک عمل کوي دا مشرک الله پاک قبلوي نه قبلوي الله. نو که ستاسو موریانې ډېرې خرابې شي نو څه کافرانې مشرکانې خو نه دي که نه؟
فسلوک بو سره کوي او کوم کافر موري دچا هم بو سره خسلوک. دی حدیث د بخاری او مسلم شریف. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک بل حدیث عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی مبارک ما پوښتنه وکړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک کم یو عمل نیک عمل یادې ډیر محبوب دی الله تبارک وتعالى کم عمل الله ته ډیر خوښ دی. عمر خپل سوال او عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی الله دې قبر د انوارونو ډک. قال محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل الصلاۃ علی وقتها ففل وقت مونږ کول. الله ته ټولو کې خوښ عمل سره خپل وخت مونږ کول. نن مونږ اکثر قضا کوو او چې څوک کيم نو چل ول چې مکروه وخت او رسول الله بیا الله دې مونږ له موږ په وخت ادا کولو توفیق مال او تاسو ټول لري. نو په موږ په وخت کول الله ته محبوب عمل. قلت ما ارزقو ثم ايو دینه پس بیا کم یو دینه پس افضل عمل کم یو دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک فرمای بر الوالدین مور او پلار سره نیکی کول د مور او پلار سره احسان کول پس د مانځنه خپل وخت دا الله ته محبوب عمل دی خوښ عمل. ان شاء الله مور او پلار سره باندې نیکی کوو دا د الله خوښ عمل دی چې جبري. ثم قلت ثم ايو بیا می عرض کو چې بیا دې پسې کم محبوب عمل دی الله تبارک وتعالى. قال محبوب فرمایل الجهاد فی سبیل الله الله تعالی بلار کې جهاد کول الله ته محبوب عمل. دغه شانیاتو ساده مسلمانان یو پیرا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک بخاری شریف حدیث مبارک جاء رجل الى النبي صلی الله علیه و آله وسلم يستاذنه بالجهاد. یو صحابی راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک درتا حاضر وکړو اجازه د جهاد او فرض جهاد او جهاد لازم اجازه تر راغی. فقال رسول الله مبارک فرمایي احي والداك آیا ستا مور او پلار جمع دي؟ دې صحابي ته فرمایي آیا ستا مور او پلار جمع دي؟ قال نعم. رسول الله مبارک صحابي فرمایل او مور پلار می جمع دي. قال ففيهما فجاهد. رسول الله مبارک وته فرمایل بس پدې دوانو سوکا مور او پلار خدمت کول سره ته جهاد مطلب لاړ شه د مور او پلار خدمت. شارحین لیکلي دي چې دغه صحابي د مور او پلار دا صحابي دا بچي اسراو مور او پلار د تناس اوس چې دې تلې وو شهید شوی شهید شوی به ودلته مور او پلار به بیا خدمت چاته د مور او پلار خدمت کله چې بل بچي د خدمت لپاره دی یو د مور یا صرف پلار یا دوان دا محتاج دی بچی ته کمزوری دی او جهاد فرض کی فرض عین جهاد او مال ته وی چې بل څوک د خدمت نه دا پکې یاد ساتي. نو د دې بچی د پاره جهاد نشتا بلکې دې د مور او پلار خدمت کوي. اوس دومره فرض جهادي مستحب عمل نه یادو نن موږ د مستحب عمل لپاره مور او پلار پرې د مور پلار خدمت پرې فرض جهاد فرض. او رسول الله مبارک صحابي واپس ولېږه چې لاړ شه د مور او پلار په خدمت وکړه جهاد وکړه. لہذا ففيهما فجاهد په خدمت کې جهاد وکړه. او دغه شان ډېرې موضوع باندې مسلم شریف کې روایت شته او غرض دا دی جئت ابايع صحابي رسول الله مبارک راته یو کو ابايعك على الهجره وتركت ابوي يبكيان. رسول الله مبارک والا راغی او صحابي او د رسول الله مبارک په لاس مبارک بیعت کو د هجرت لپاره نه بیعت هجرت لته مکه مکرمه پر خدا کور کړي وطن پر خودو او ته و فرمایل دي صحابي مبارک چې سره هغه تاسو ته هجرت بیعت کوم تاسو سره په لاس مبارک وترکت ابوي يبكيان او خپل مور پلار پر خود لغي جړل مور پلار را پسې چې تاسو سره هجرت. فقال رسول الله مبارک رحمت للعالمین هغه د کافر مور پلار جړام نه د برداشت کوي د کافرانو مور پلار جړې نه د برداشت د کافرانو مور پلار بے ادبی حق تلفی ناروا سلوک دا نه د برداشت. نن موږ مسلمانان مور پلار خدمت نه کوو هغه حق مدانه کوو هغه په خدمت امر رضا نه.
رسول الله مبارک ته فرمایل ارجع الیهما، واپس لاړ شه د مور او پلار لا، فاضحکهما کما ابقیتهما، او داسې وخنده لکه څنګه چې دې جړولي. لاړ شه مور او پلار وخنده، بیا وروستو راشه. اوس سوچ کوه هجرت فرض وخا الله په حکم هجرت شوی. فرض پیژنې، فرض، واجب، سنت، مستحب، مکروه، حرام، کیټګریز دي د هر عمل. یو عمل به یا فرض یا به واجب، سنت به، مستحب به، حرام به، مکروه به، بدعت به، څه به کنه. هجرت فرض د رسول الله مبارک سره د صحابه کرام، او په دغه موقع رسول الله مبارک صحابي ته څه فرمایي؟ هغه چې پس چې به زړه یو شی وکنه، زړه کې چې څه په جبه ماغو. رسول الله مبارک ته وی چې مور پلار په جړه پریخي. محبوبه ته لاړ شه ارجع الیهما، واپس لاړ شه د مور او پلار ته، او دا وخندوا لکه څنګه چې دې جړولې. او سوچ کوه د مور او پلار څومره ادب او احترام. ان شاء الله دا موضوع به جاری ساتم. الله پاک دې مونږ بچولا مور او پلار ادب او احترام توفیق راکړي. ډېرې پورې کمزورې دي زموږ په معاشره کې. هر کور کې نن مور او پلار جاړي او د بچو له ګیلې کوي. کم بچي نه چې مور پلار ناراضه او خفه وي، پورې الله نشي رضا کېدی. تاسو په یو عمل هم الله تاسو ته نشي رضا کېدی. که غوثان او قطبان او شیخ الحدیثان جوړ شوي، مفتیان او مجاهدین جوړ شوي، چې مور ناراضه او پلار ناراضه وي، الله د نه نه رضا کېږي په دغې عمل. اول به مور او پلار رضا کوئ. انشاءالله په دې موضوع به بیا مخکې وایو. الله پاک دې موږ له عمل توفیق راکړي، او الله دې هر بچی د مور او پلار په مدار راکړي. واخر دعوانا العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اعز المسلمين والمسلمات، اللهم اعز المسلمين والمسلمات. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد